مرگورو خبر دار شدن سلالات دا سزاد سلوار کبر سولا دی دیر وجو آدمی بردی مهم وجه داوا چی دو دوان که دل تبا دا باتی زدست بادار کجی تبا دا منشوران دست بردار کجی تبا لنا تنزیما دست بردار کجی تبا دا خان شهید به فکر به سوچ به فلسفه به دا لاره به دست بردار کجی تبا دا محترم مشر ترشان نداره جی تبا دا دستر نزی تبا دا کاری نکه دیشب بالا لار نو، دشنا شهادتی لوا، دیپوتش نشو که ولی، دیفرمالو نو ولی، سوسمان دا کار نیه لکی، اگر دا کار نکشی نی، دیپو دا خبرو، چی نخرسه جی، نمیره جی، نبلک ملکه جی، نبابراتو گیرازی، ور اخبار لباتی سره، دخبل لار سره، دخبل منشور سره. نخبر مشر سره تر مرگ بوجهگی بسم الله الرحمن الرحیم دده اتداجی جلسی گرانه مشرا دپاتی قدرمن چیرمین محترم مشر محمود خان اڅکزی پدا جلسه کی ناس تا پښتونخوا ملي اومی پارتی مرکزی او صوبایی قائدین او د نورو پارتیانو سراغلی مشرانو د ضلع شرانی سپینږیرو ځوانانو همزولو چې د ټولو په اجازه نن موږ د شهید عثمان خان کاکړ په دې احتجاجي جلسې په سلسله کې د ضلع شیرانی و داسې خاورې ته راغلي یو چې هغه د سایي کمال خان شیرانی رنګه بچی پیدا کړی دی چا چې خپل ټول عمر د پښتون قام د دې وطن د خدمت لپاره د پښتونخوا ملي او پارټۍ ته ورسپارلی وو همدغې خاورې سایي بابا لوی استاد محترم رحیم صاحب داسې شخصیت یې پیدا کړی وو چا چې د خپل د ځوان تر آخري سلګۍ پورې د خان شهید فلسفه او د خان شهید چې کومه لاره وه د ده چې کوم فکر و د ده چې کوم سوچ و هغه یې د خورولو لپاره د ده شهید لالا رنګه ملګري روزلي ول لالا د محترم مشر محمود خان په سربراهۍ کې د خان شهید فلسفه د هغه فکر د هغه سوچ تر عامه عوامه د دنیا تر هره کونجه پورې ور ورسوله زابرین وامه په داسې استادانو چې هغه داسې ځوانان پیداکل د دوی روزنه وکړه او بیا ورسره زه په داسې شاګرد باندې آفرین وایم چې هغه د دوی سرونه نه ګرښته ملګرو خبره دا شی ده چې لالا ته دا سزا څله ورکول شوله د دې ډېرې وجوهات دي په دې مهمه وجه دا وه
چې د تور کېدل تبا دا پټي زه د سپادار کاجه تبا دا منشورا د سپادار کاجه تبا دا تنظیم د سپادار کاجه تبا دا خان شهید د فکر د سوچ د فلسفه د دا لار په د سپادار کاجه تبا دا محترم مشر ترشان ندرشه تبا دا دسر نزی تبا دا کاری نکه دیسر بلا لیر نو دشه دا شهادت لاو دی با چه نشو که وله دی فرمالو مو وله سسمان دا کار نی نکی اگه دا کار نکشی نی دی با دا خبرو چه نخرسشه نویرشه نه بلک مله کژ نه په مراتو کې راځي ور خپل پاتې سره د خپل لار سره د خپل منشور سره د خپل مشر سره تر مرګ به وځي نو دا به کی ولدل چې دوی لا شي دوی ورته وایي ورکه مو څوک وځو ته دا خبره کوه چی بس دار خدا خوش شواله بس پا دا دنیا کی دا دا خون زواندو دا پا دا خون رازی یا دا سی ندا دا تسر روای دا سی ندا تی اوزنی تی امرکه تب بد و سرکه تب دا امرکی دشت گردی که تب بس تون افغان نسل کشی که تی نیلکه تا ترکی دی نیلکه مرگورو دله د افغانستان د سلويش کال لاس نه د سلويش کال د افغانستان لاس نه اخی د سلويش کال د پښتون افغان قتل نه لکی د سلويش کال د خاور نه لکی په من باندې د دې خلاف لا لا راوتلی د دې خلاف لا لا راوتلی وی لا لا له دې خلاف دا پټی دا لار اختیار کله لا لا ورته نبی لکوما واوام ته دوش کار کوم وولس ته دوش کار کوم مخ دی نسما نظر زوی رجم سی سبا لر کشی تی اوک اور گرو دل دا پاتی وی رجی دل دا تنزیم وی رجی دل دا اولس وی رجی پاتی دا احتجاجی جلسه اعلان کی داغی بعد هر ورځ دوی په دا علاقه کې یو نه یو رنګ بدامنی راوړي یو نه یو رنګ دهشتګردي راوړي یو نه یو رنګ خلک تنګي پارون د پارنایی کې په شیخان کلي کې ټیوی ناستی ته تیاری هم استعماله تل کاپټر هم استعماله ته اصلی هم استعماله ته خلک هم دباوه ته قانون هم ته قانون ته اور هم راچه ته خیر غواړی څه مطلب دې څه دی لالا له دې خلاف راوتلی د دې خلاف مبارزه کوله د دې خلاف جنگ کوله موږ خو را معلوم دي زیاته دا خبرې خو بالکل موږ عوام هر سړی پوه شو پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ څلوېښت کاله د خان شهید د ژوند زیرا واخې بیا تر ننه پورې تر محمود خان اڅکزي پورې دا پارټۍ دا کام پر دا پوه کړه چې ایا ستا ګټه چشکې ده ستا تاوان به چشکې دی تا وزنې سره څوک د وزنې څرنګه د وزنې تا موږ ګره کام پوه کړه اوس فرض دا جوړه شي چې موږ به چشکو دا ولس به چشکې دوی نه رژي دوی د یو شي نوی رژي دوی غواړي موږ ټوپ پک راواخو نه راخو دوی د دا رنګه ناست زوی رژي دا ناست یې نه خوښېږي د پښتانه خورشینې دا ناس نه خوشیږي چې دوی به چینی دا به د افغانستان خلاف چې کوم ناس وای نه دوی کې موږ به پر دې ګایو شو دوی ته دا ویرو شي موږ به بیا هم کښینو بیا به هم راټولو شو بد به هم درته وایو نوم به دم اخو دنیا ته به دم ښکاره کړو
ودايش السنة كنش ديوك داكام تتاسر تروس بوري أخبال دغا نكوي ميشورو إعلاكا ميشورو دي بداورة بندكي دا سلسلة بندكي دا كارد بلاس واخي نن بيواخي نن بيواخي تناخي تكتن ناخي تايرا دا كرده تو ودا جدا ناشه چې بیا د پښتون تا در شکاره کې چې بیا زس پر سیالی رازمه زس پر بدی رازمه بیا ما د نور سر څه کړی دی دا هغه به د تا سره څه کولای شم او ته څه نشې کولای پنجاب پتا کې دوی جرأت نشته چې ما مخ ونیسې ملګرو نور خبر خو ته مشر کوي الله دې باندې بیا هم درته کوي پتا بیا هم درته کوي چې پښتون د کومې ستونزې سره مخامخ دی را روان وخت کې څه حالات دي څه به راسره کوي په څه پوهې راسره کوي څرنګې راسره کوي موږ به څه کوو خو زه د تز یو خواس کوم باید چې نه بعد چې په دا کلي کې په دا علاقه کې په دا سیمه کې چې یو انسان هم راتوژي موږ به داسې سره راټولوژو لکه دا نن څه سره راټول شوي داوا دا خو مله سر کواڅه سي که تو پک نه سر اخستله دا ګندت نه خو را ایستلې شو نه چوپ کوجو سره یې منه شو چوپواله دا غرنګ به گایو شو را ټولو شو بم دا غرنګ دا د نن نه بعد موږ ګور دوی دې چې موږ به خپل شیطان په داش ګوم خاطه کې نه اچو سبه وزنه موږ به گایو شو نه موږ به خبرو شو نه یا زیاته موږ پر غایو شو زیاته موږ دنیا ته موږ شو ستامړ کی لالا خپل پزوان کی د سینټ په اخر تقریر کی دا ګورو تور وشول دا یو اف آی آر دی سی بې کبه ما څو وسو دا د ملک دوی جاسوسي ادارې بده د زمواري جاسوسي ادارې کمی ویدی آی اس آی دا او رمای دا دا دوی جاسوسی ادارې لالا په شهادت ورسوي پر زرګونو پښتانه افغانانه په شهادت رسولی دي او د دې بعد هم د دوی دغه سي را دي نو زه ستاسو ډیر شکر گزار یم ستیراله سي دا جلسه مدرنه کا لالا مدرون کی و دا ټول جهان ته مدا اوشکارا کی سلالا دا کام پر سر باندې اخپل وینا توی که او کام پا بدلا کی و دا تا داغا اترام ور کی عزت ور کی قدر ور کی سر ور ور کی و ټول آخر زده محترم مشر دیر کور ودا نی کوم او ستید ټولو دیر کور ودان ستیرال استی او مشت مدای زد رکی دیر منک